سلامونه ملګرو، ښه راغلاست زموږ یوټیوب چینل ته. په دې ویډیو کې به ملګرو موږ په HTML کې په ویډیو او آډیو ټیګز باندې خبره کوو چې څنګه به یو ویډیو را انسرټ کوو او څنګه به هم آډیو را انسرټ کوو. نو د دې لپاره راځو ډایرکټ VS کوډ ته. زه به یو نیو فایل واخلم د tutorial5.html په نوم tutorial5.html او دې کې به د ډیفالټ کوډ راویستلو لپاره shift 1 یا هم emit abbreviation څخه استفاده وکړم. ښه، دلته لیکو چې video and audio in HTML, right? ښه، video and audio in HTML. زه به دلته کې د go live باندې کلیک کوم. ویډیو ان آډیو ټیګ ماته څنګه سو صفحه را خلاصه سوه. هغې نه بعد هر کله تاسو غواړئ ویډیو را انسرټ کړئ نو هغې لپاره تاسو ویډیو ټیګ څخه استفاده کوئ ملګرو. ویډیو ټیګ سمه ده. په SRC کې تاسو څه ورته لیکئ؟ په SRC کې تاسو خپل هغه سورس هغه ورته لیکئ. سمه ده. نو ما سره مثلا د ویډیو ډاټ MP4 په نوم څنګه د یو ویډیو شته. چې کله دا سیف کوم تاسو ګورئ ماته ویډیو راغله، خو دا اوس د یو عکس په شکل ده. صحیح ده ملګرو، دا یو د عکس په شکل ده. ځکه دلته موږ یو نور څه attributes لرو. اول د هغه کنټرولز په نوم. کنټرولز څه کار کوي وګورئ ملګرو. کنټرولز د ویډیو چې تاسو را انسرټ کړه د از ا پکچر را انسرټ شوی و. کله چې کنټرولز اټریبیوټ تاسو استعمال کړه هغه ویډیو کړه. تاسو وګورئ چې پلی کوم تاسو. What if I told you that you can go from a beginner to صحیح ده. نو دا څه شو ملګرو؟ ویډیو. په دې کې بیا خپل نور هم څه یو اټریبیوټس دي. مثلا یو د میوټډ په نوم ده. میوټډ نه دا مطلب چې هر کله زه دا ریفرش کوم د ویډیو ګوره خپله میوټډ ده. دا وګورئ ملګرو بنده ده. زه چې کله پلایم کوم دا ویډیو بنده ده. go from a beginner to a یو خو د میوټډ. بل د ملګرو لوپ. لوپ نه دا مطلب چې تکراري، لکه C++ کې موږ ویلیو لوپس. نو لوپس نم دا مطلب چې ویډیو اخر ته رسیږي نو دا د بیا خپله اتوماتیکلی خپله د پلی کېږي. یعنې دې ته د ضرورت نه چې بیا د یو څوک پلی کوي. نو دې ته لوپس وایي، تکرار دی کوي. مثلا زه راځم دلته زه مثلا پلی کوم. phase of the hacking process requires a blend of technical skills, critical thinking, and specialized tools. You're now on the fast track to becoming a professional hacker. You know the process, the most powerful tools, and even some tricks to get you going. Hope you enjoyed and happy hacking. What if I told you that you can go from a that single you muted او بل loops. بل د ملګرو موږ سره autoplay نه دا مطلب ځکه دا وګورئ زه چې کله ریفرش کوم دا ویډیو نه پلی کېږي. What if I told you that چېرته چې زه خپله پلی کوم نو هله پلی کېږي. زه ورته وایم نه دا دې ماته اټومیټیکلی پلی کېږي. هغې لپاره تاسو استعمالوئ آټو پلی. What if I told you that you can go from a beginner to a pro hacker in the next 8 minutes? What if I told you that نو دا چې یو ملګرو دا ویډیو ټاګ شو او د دې خپل اټریبیوټ شو. اوس راځو ملګرو همدارنګه یو بل آډیو ټاګ لرو موږ چې څنګه به یو آډیو انسرټ کوو. مثلا ما سره د آډیو ډاټ MP3 په نوم څنګه ده یو آډیو سته. زه به دلته یو HRM استعمال کوم. What if I told you that you can go from a beginner to a pro hacker? زه به دا آټو پلی ته پاک کوم. صحیح ده. نو ماته هارزنټ ولې ما آډیو ټیګ ما انسرټ کړو ولې آډیو رانغله. د دې لپاره بیا هم هغه شان تاسو دلته کنټرولز چې کله تاسو اټریبیوټس ولیکئ نو دا آډیو. What if I told you that you can go from a په دې کې هم هغه خپل اټریبیوټس دي. یو د میوټډ په نوم. زه ورته وایم چې هر کله زه نوی ریفرش کوم نو دا د میوټ. صحیح ده ملګرو دا میوټ نه. همدارنګه تاسو کولی شئ چې میوټس لوپ څخه استفاده وکړئ. سمه ده. لوپ یعنې دا د بیا چې هر کله ختمیږي بیا د تکراریږي. هم آټو پلی څخه تاسو وګورئ. What if I told you that you can go from a beginner to a pro hacker? What if I told you that نو هر کله چې زه راځم ریفرش کوم نو دا ما سره اټومیټیکلی څنګه کېږي پلی کېږي. نو دا ملګرو ما سره ویډیو ټیګ ان آډیو ټیګ. اوس راځو ملګرو
په اخره کې په یو څو ټریکی شیان باندې کار کوو. مثلا this زه به یو p tag واخلم. this is para control s. تاسو ګورئ ما دلته راکوي this is para. خو یو څوک ما نه داسې غواړي چې ما ته دې دغه p دی په همدغه ډول ما ته چې سي پرنټ سي یا دې هم شو سي. که دا زه دې نه سیف کوم ورسه ما ته دا نه شو کېږي وله ځکه دا p خپله کیورډز ده. دا p خپله په HTML کې یو ریزرو ورډ ده دا نه قبلوي. د دې لپاره تاسې څه کوئ ملګرو؟ د دې لپاره تاسې LT صحیح ده هغې امپرسنټ LT او هغې نه بعد امپرسنټ GT نو تاسې دا استعمالوئ. اوس چې دلته هر څه ورته لیکئ هغه تاسې وینئ ملګرو دا یې ما ته as چې this is para and shown like this. صحیح ده ملګرو دلته به ولیکئ چې show like this. سمه ده ملګرو تاسې وګورئ this is para show like this. نو د دې راویستل دا هېڅ امکان نه لري په HTML کې. خو یو امکان هغه دا ده چې دا تاسې له دې څخه استفاده وکړئ. مثلا ځینې وختو کې تاسو ته د کاپي رایټ علامه پکارېږي. صحیح ده ملګرو مثلا تاسې ته کاپي رایټ مثلا زه به دلته دې کې به ولیکم this is copyright. دا څنګه ده کاپي رایټ ده. تاسو وګورئ کاپي رایټ خو کاپي رایټ علامه رانغله. د دې لپاره تاسو څه کوئ ملګرو امپرسنټ دلته لیکئ کاپي هغې نه بعد ده. تاسو اوس وګورئ چې ما ته کاپي رایټ علامه راغله او که نه. ته وګورئ ملګرو په زیاتره ویبسایټو کې دا ضرورت دي. صحیح ده ملګرو نو دې لپاره سمپل تاسې کاپي رایټ علامه څنګه کوئ راولئ. ښه ملګرو بل مثلا تاسې زیاتره ځو کې دا داسې تاسو ته پکارېږي this is pound. دا pound ده که نه ملګرو this is pound. نو د pound راویستلو لپاره به تاسو څه کوئ امپرسنټ pound هغې نه بعد سیمیکالن. تاسې ګورئ د pound ماته راغی. صحیح ده کاپي رایټ pound like this. نو دا چې ملګرو دا هغه ټریکي شیانو چې په HTML کې ما تاسو ته ویلې. نو ملګرو دا د دې ویډیو کار که ویډیو مو خوښه سوي ضرور یو لایک ورکړئ او دا ویډیوز ملګرو ټولو محصلینو سره شیر کوئ. سمه ده ملګرو نو تر بلې ویډیو ملګرو په الله سپارم.